نو هغه هم پاسولا سود په باره کې دا ولیکل شول چې یکم جنوري یا دو جنوري د پکې 2028 دا پنځه کال موږ ولې ورکړل یا څلور کال دا د کورټ فیصله ده کورټ شریعت کورټ چې کومه فیصله د سود خلاف ورکړې ده په هغه کې تمامو ادارو ته ویلې دي چې تر 2027 اخره پورې به تاسو د خپل ادارې کې دننه تمام مالیاتي نظام سودی علایشونه پاکوي چونکه کورټ یو فیصله ورکړې ده مدعی ورته ورکړې ده اوس که موږ هغه مدار لنډوله بیا به د شورو چغا کولی شي نو به وجوه تدریجي نظام ده جمهوریت وي تدریجي اصلاحاتو نوم شي یا انقلاب نه نو چې یو فیصله په عدالت کې راغله اوس چې کومو کمرشل بینکونو نن دغه داخل کړي دي اپیلونه او هغې د وجه نه هغه شی ولاړ ده چې څنګه اوس پنځه کاله پوره کیږي نو موږ به فورن کورټ ته ځو او ورته وایو چې دا ټول اپیلونه خارج کړي لکه چې موده پوره شوله اوس آئین دا تقاضا ده نو چې آئین تقاضا وي او د حکومت له طرف نه اټارنی جنرل پیش شي یا د حکومت له طرف نه وزیر قانون پیش شي هغه به د خپل آئین خلاف بیان ورکوي هغه پوبل شه کنه اوس دې خبرې وایي به چې دا موده پوره شوې ده یقینا او آئین دا تقاضا ده نو دغه هدف پورې مو خبره راوسته چې هغه حکومتونه ته مو یو بندش ورکړلی او حد مو ورته متعین کړلی چې ته دې حد نه بعد مخ نشه کولی اوس